السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. کابل کې د روغدو درملنې او مرکز کې یو بستری معتاد په ډیر ښکلي بڼه قرآن کریم لیکلی دی. په نشه یي توکو یوه روږدي کس چې دا مهال کابل کې تر درملنې لاندې دی قرآن کریم په ښکلي خط لیکلی او بشپړ کړی دی. د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت نشراتي مرستیال مهاجر فراهی پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د کابل لویدیځ کې پر نشه یي توکو یوه روږدي چې او د اسلامي عمارت له لورې د درملنې په یو مرکز کې دی قرآن کریم یې په ډیر ښکلي خط لیکلی او بشپړ کړی دی. هغه لیکلي چې وروسته به یې ټول داستان راوړو او د وظیفې ورکولو تر څنګ به د هغه له خدای ورکړې استعداد پوره ګټه واخلو. د راپورونو له مخې په تېرو دوو لسیزو کې په افغانستان کې 3.5 میلیونه کسان پر نشه یي توکو روږدي شوي دي. د کورنیو چارو وزارت له نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت د شمېرو له مخې د اسلامي عمارت له بیا واکمنېدو راهیسې په ټول هیواد کې 50,000 پر نشه یي توکو روږدي کسان راټول کړي شوي چې 9,000 یوازې په کابل کې تر درملنې لاندې دي. دغه راز د افغانستان اسلامي عمارت تېر کال په وري میاشت کې د یو فرمان له مخې په ټول افغانستان کې د کوکنارو کښت او هر ډول نشه یي توکو کارول لیږد پیر او پلور بند کړی. خو راپورونه ښیي چې سږ کال هم په ځینو سیمو کې کوکنار کرل شوي او چارواکي د زرګونه جریبه کوکنارو اړولو خبر ورکړی دی. د ریاست الوزراء اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د سرپل ولایت د البدر ولسوالۍ له یو شمېر علماو او منتفذینو سره وکتل. مولوي باباشاه او حاجي محمد موسی د نورو په استازیتوب خبرې وکړې او د هغې ولسوالۍ د ټولنیزو او اقتصادي وضعیت په اړه یې معلومات ورکړل. هغوی د اسلامي عمارت د رهبري مقام له لورې د یاري ولسوالۍ په رسمي کېدو خوښي وښوده او د دیني مدرسو، ښوونځیو، سړک، مخابراتي شبکو او کلینیک نشتون یې د دې ولسوالۍ عمده ستونزې وبللې او د اسلامي عمارت له مسؤلینو یې وغوښتل چې د پورتنیو ستونزو حل او په ځانګړي ډول د ولایت له مرکز څخه تر یاري ولسوالۍ پورې د سړک جوړولو ته ځانګړې پاملرنه وکړي. مولوی عبدالسلام حنیفي له یارو علماو او منتفذینو سره په کتنه کې خوښي څرګنده کړه او هغوی ته یې د ښه راغلاست پر مهال وویل چې په لومړي قدم کې به هغه ولسوالۍ کې حکومتي دستګاه وي او وروسته به د شته امکاناتو په چوکاټ کې په تدریجي توګه دیني مدرسې، ښوونځي، سړک، مخابراتي شبکې او کلینیک فعال شي. همدارنګه د اسلامي عمارت مسؤلین به د ټولو افغانانو په ځانګړي ډول د سرپل ولایت د البدر ولسوالۍ د ستونزو د حل لپاره خپل ټول کوښښ وکړي. برېتانیا له افغانستان سره خپلې مالي مرستې نیمایي ته راکمې کړې دي. یوه اداره چې د برېتانیا د بهرنیو مرستو څارنه کوي وایي دغه هیواد له افغانستان سره د خپلو بشري مرستو په کمولو سره په افغانستان کې د پولیو واکسین کمپاین او مین پکولو پروګرامونو هم اغېزمن کړي دي. برېتانیا سږ کال افغانستان ته خپلې مرستې له 2.6 میلیونه پاونډ څخه 1.5 میلیونه پاونډ ته راکمې کړي دي. د ترانسپورټ وزارت ویان وایي د هیواد په هوایي ډګرونو کې د معیاري ماشینونو د پیرودلو او نصبولو کار روان دی او د دغو ماشینونو له نصبولو سره به د هیواد په هوایي ډګرونو کې په خپله افغان خدمات وړاندې کړي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت وایي چې دوخې د افغانستان په مسایلو کې د یو منځګړي رول لرلی او همدارنګه د دغه هیواد او نړۍ ترمنځ د سیاسي لارې د موندلو لپاره هڅه کوي. یو شمېر هیوادوال وایي چې په هیواد کې د درملو بیه په بېساري توګه لوړی شوي او دوی د پیرلو وس نه لري. دوی ادعا کوي چې د کابل په درملتونونو کې د درملو بیه تر بل هر وخت لوړی شوي او ناروغ لرونکي یې اندېښمن کړي دي. د وزه وایي چې د نظام له سکوت سره هم مهاله پاکستان د ځینو سیاستوالو ژغورل هم پلان کړي ول. د پاکستان په چارو کې د افغانستان د وروستي ولسمشر اشرف غنی ځانګړي استازي عمر داوودزی ویلي چې پاکستان د جمهوري نظام له سکوت سره هم مهاله د ځینو افغان سیاستوالو د ژغورلو پلان هم برابر کړی و. هغه په یو مرکه کې وویل چې د جمهوریت د سکوت پر ورځ پاکستان د یو شمېر سیاسي مشرانو سفر د همدې لپاره پلان شوی و چې دوی د طالبانو له ګواښه وژغورل شي.
داود زیا زیاتوي چې دغه غونډې ته د نظام د رسمي استازي د دندې لرلو سره بیا هم نو بلل شوی چې پاکستانی لوري ته له دې عمله اعتراض هم کړی و. عمر داوودزی په دې اړه نور جزئیات ورنه کړل. د جمهوري نظام د سکوت په ورځ د اسلامي امارت یو لوی شمیر پخواني مخالف جنګ سالاران په دې نوم چې ګواکې طالبانو سره به د پاکستان په قربتوب مذاکرات وکړي اسلام آباد ته لاړل. ویل کېږي چې دوی له پاکستان څخه نورو هیوادونو ته ووتل او لا هم پاکستان سره ښې اړیکې لري. د سټانډر ملي ادارې فارا کې شپاړس ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران ته لیږلي. د سټانډر ملي ادارې د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د دې ادارې لخوا د فارا اتاوی میل بندر کې شپاړس ټانکره بې کیفیته تیل ایران ته وګرځول شول. د سټانډر ملي ادارې ویان اشیک الله وزیري رسنیو ته د غوی پاته ویشتمه د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې د دې ادارې لخوا د فارا اتاوی میل بندر کې شپاړس ټانکره بې کیفیته تیل ایران ته وګرځول شول. د سټانډر ملي ادارې تر دې پخوا په نیمروز، فارا او هرات ولایتونو کې څو ځله هېواد ته د بې کیفیته تیلو واردېدو مخه نیولې او بیرته ایران او ازبکستان ته ټنکرونه ګرځولي. یاري ادارې تر دې وړاندې سوداګرو ته خبرداری ورکړی و چې هېواد ته دې د بې کیفیته تیلو واردولو څخه ډډه وکړي. د یادولو وړ ده چې هېواد ته د بې کیفیته تیلو واردول د هوا ککړتیا او ګڼو نورو تنفسي ناروغیو لامل کیږي. عمران خان وایي ښایي بیا ونیول شم. سره له دې چې د پاکستان حکومت د عمران خان د نیولو په اړه کومه نوې پرېکړه نه ده کړې، خو عمران خان ویلي چې د بیا نیولو ویره میشته. عمران خان پرون چهارشنبه د اپریل په 18 ویلي دا خبرې وروسته له هغې کړې چې د پاکستان حکومت له خان څخه په وروستي لاریونونو کې پر تاسیساتو تورنو کسانو غوښتنه وکړه. عمران خان ویلي په وروستي لاریونونو کې پر تاسیساتو تورن کسانو نامعلوم وسله والول او باید په اړه یې پلټنه وشي. عمران خان له دې سره د دې ادعا هم کړې چې په وروستیو لاریونونو کې د دوی 25 کسان وژل شوي او 200 نور ټپیان دي. د اسلام آباد لوی محکمې تر دې وړاندې د عمران خان خوشي کېدل ضمانت د همدې میاشتې تر پایه تمدید کړ. د مې 9 د عمران خان نیول کېدو په پاکستان کې خونړي لاریونونه وپارول چې له امله یې په پاکستان کې ښوونځي او پوهنتونونه وتړل شول او لسګونه کسان مړه او ټپیان شول. د قطر د بهرنیو چارو وزارت په یو خبر پاڼه کې وایي دغه هیواد لومړی او د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن السانی د جرمنی د بهرنیو چارو له وزیر انالینا بوربوک سره د افغانستان په امنیتي او سیاسي برخو کې د پرمختګونو او تحولاتو په اړه خبرې وکړې. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه. له توجه او غوږنیونې مو یوه نړۍ مننه.